سودای مال تناسته جواز سودای تاسته پترانم که او شیر وړاندې کوي جواز سودای ته بلنه ده شراشی او خپل ترانم وغږوي چکچکې ورته وکړئ جواز سودای ته کشکی سراجیم ورسره وای لطفا په دالاره تخلیه کې ورور کېنئ ګورئ که جزوي ترینه بې نظمیم جوړه کړله دا اضافي وخت دی چې مونږ تاسو ته په دې مشاعره کې هغه کوو بیا یې ختمو د خیره ډوډۍ ته بیا تاسو هغه کوو زه خو بیا هم زکام نیولی یم راغلی بیا د هجر شپه ده اوس به څنګه وځي بالا مې کور کې مېلمنه ده اوس به څنګه وځي راغلی بیا د هجر شپه ده اوس به څنګه وځي بالا مې کور کې مېلمنه ده اوس به څنګه وځي زمن مشران چې چیرته لاړ شي سره ورونه راوړي د غلامۍ لپاره ځان ته زنځیرونه راوړي دا د هېواد ممعاصره ده اوس به څنګه وځي بالا مې کور کې مېلمنه ده اوس به څنګه وځي د وحدت منځي مشلیدلي اتحاد نه لرو په خپلو ورونو افغانانو اعتماد نه لرو د ورورولۍ ډیوه ممړه ده اوس به څنګه وځي بالا مې کور کې مېلمنه ده اوس به څنګه وځي راغلی بیا د هجر شپه ده اوس به څنګه وځي بالا مې کور کې مېلمنه ده اوس به څنګه وځي جواز ساتل د مؤمنانو احترام کوا چې مجاهد وي آزاد زل ورته سلام کوا نشتا ګودر بند جال ده اوس به څنګه وځي بالا مې کور کې مېلمنه ده اوس به څنګه وځي راغلی بیا د هجر شپه ده اوس به څنګه وځي له سودای صاحب څخه ډېره زیاته مننه د پروګرام په دې برخه کې بریالی بریال ته بلنه ورکوو چې راشي د سټیج سر ته تشریف راوړي بریالی بریال قاري اجران دی آماده اوسي ګوره دی تاسو ته طنز وړاندې کوي حتمن هم خندوي ښه بسم الله الرحمن الرحیم اول یو هایکو ده وای ترڅو به ګرځو مونږ په داسې حالت ترڅو به ګرځو مونږ په داسې حالت په خدای که دا افغانستان را جوړ شي سوچ قدرت کې وي تبله سرونه او دا یو نظم دی عنوان دی تا له جلمه دروازې وړي دي و یو څوک سپېره کراچیوان نومېږي هر بېپاري ته سلامونه کوي خدای زدا رېړه باندې څه پراته دي چې دا ټېپر ټېپر غږونه کوي دې غریبۍ کنډه په لاس کې ورکړه کله تورۍ کله بانجان تلی مچ په سر کې ناست وزن ډېر شو بیا یې سودا شوه بیا خپل ځان تلی کله مالټې کله کیلي خرڅوي کله خامسوزه پراټې خرڅوي له هر ټوخي سره سپېږمې رپېږي دا چې په مونږ ټولې ورستې خرڅوي زه زاړې غوا او شنډه مېښه څه کړم په خپله خور مې کجای خره غواړم ما ته یې په وخت نیمن شودې کولې زه بیا هماغسې اوزه غواړم زه زاړې غوا او شنډه مېښه څه کړم په خپله خور مې کجای خره غواړم ما ته یې په وخت نیمن شودې کولې زه بیا هماغسې اوزه غواړم پسې کونړ ته ځم خېوې ته ځم زه د اچیو غواو جوړه غواړم د تور تیلي سره خبره کوم غوا ته ترې نوره کنجاړه غواړم د تور تیلي سره خبره کوم غوا ته ترې نوره کنجاړه غواړم غوږ د کامې د کروندګرو خلاص کړه غوا ته ترې لویه بوسانه غواړم او خلکو ته ساز کې لسی نه رسېږي دا وایي چې کوچ غواړم اوګره غواړم نور د جامو سره اوبو ته دانګم
نور د جامو سره اوبو ته دانګم لاندې اوبو کې ټول مایان نیسما قسم په خدای چې پنجره کې بند کړم پاس په هوا کې ټول مرغان نیسما نور په غټانو مې زور نه رسېږي لارو کوڅو کې ماشومان نیسما پړی او جال مې په اوږه واچه او زما پټو کې مړزان نیسما او پولو ته ښکته پورته نه کېږم پیشو خو نه یم چې منګکان نیسما زما اوږه باندې شارو ناسته ده ورته وښو کې ملخان نیسما نور په غټانو مې زور نه رسېږي لارو کوڅو کې ماشومان نیسما پړی او جال مې په اوږه واچه او زما پټو کې مړزان نیسما پولو ته ښکته پورته نه کېږم پیشو خو نه یم چې منګکان نیسما او زما اوږه باندې شارو ناسته ده ورته وښو کې ملخان نیسما او زم د ناظم په کپړی خوله لګوم زم د ناظم په کپړی خوله لګوم ترېنه د ورو د نرخ پوښتنه کوم ستا په اټک کې څه بابا دفن و ناظم صاحب دغومره غوښتنه کوم نور په شیره باندې ځان نه مړوم یخې اوګرې ته هم پکې وهما زما غنم ټول په پټي کې پراته بیل مې په لاس ورته تلی وهما او زه نور لولګې مظاهرې کوم د غنم ګل مشاعرې کوم زه نور لولګې مظاهرې کوم د غنم ګل مشاعرې کوم پرېږدی چې ومې وای رازوړن مې کړي څو به د خپل مرګ نندارې کوم او ما له کورتۍ ځان ته واسکټ کړی دی ما له کورتۍ ځان ته واسکټ کړی دی ما د ګلپیانو نه شربت کړی دی ما له کورتۍ ځان ته واسکټ کړی دی ما له ګلپیانو نه شربت کړی دی له سر نه واخله تر نوکانو پورې ما د خپل ځان ټول نظافت کړی دی او یمه لایق سان پړ خو نه یم ما د نیانو امامت کړی دی دا تیرې نام هلک له کومې راغی چې ملا ځان یې اجامت کړی دی یہ ملائک سان پڑ خونے ماد نیان امامت کرے دے دا تیرے نام حلق لکو میرا گئے چھ ملازان اجامت کرے دے و پرون کدو منڈائی کی وچاو دے دو پرون کدو منڈائی کی وچاو دے دو تور بانجانو بغاوت کرے دے تدو ریخمو بپالنگ باڑی خوب ماد بڑکو نبالخ کرے دے او مال بودائی نشن دی ورولی ما پتانٹو کی محبت کرے دے دا مننه دا تیر نام حلق لکو میرا گئے چھ ملازان اجامت کرے دے پرون کدو منڈائی کی وچاو دی دو تور بانجانو بغاوت کرے دے تدو ریخمو پا پالنگ باڑی خوب ما دا بانکو نبالخ کرے دے و ما لبودائی نشن دی ورولی ما پتانٹو کی محبت کرے دے و غریب اچر تا سر پورتا نکڑی دو وڑو مورم حرکت کرے دے سل او شپیت ملک خدمت تراغ لل زمون دی وگی خوار ملت تراغ لل ویل تاسو سرم رستی کهو خود دی بس پل ششتا لغت تراغ لل سل او شپیت ملک خدمت تراغ لل زمون دی وگی خوار ملت تراغ لل ویل تاسو سرم رستی کهو خود دی بس پل ششتا لغت تراغ لل زدول او رز مزدوری کهو ما پچاو که ناس لستا پیریان گرزی تا پچا کرو باندی نماری گستا لن کوزر زما چرگان گرزی او استاد بچو په سر پریوان نه خته د کمپیوټر لې ماکسل اوتی مونږ ته هم تاسو را لګلی موټر خو هغه وخت چې له ماډل اوتی او ناظم بچا چې درور رسیدم دواړه په خیمه له پیډل اوتی نظم دې هغه نظم دې سبو ستاد بچو په سر پریوان نخته د کمپیوټر لې ماکسل اوتی مونږ ته هم تاسو را لګلی موټر خو هغه وخت چې له ماډل اوتی او ناظم بچا چې درور رسیدم دواړه په خیمه له پیډل اوتی بس که خیر وي نو سبا ته اسمان شین دی په لندن کې ملازان دلته ماسپخین دی د هوا حالات مې ټول درته بیان کړل یا به وریځ یا باران زما یقین دی زنګو کس که چا لیدلی نه وي واوره یوې خواته غونډۍ بلې ته سین دی او ځینو ځینو پرې والله ایمان راوړی اسامۍ ته وی پلار یا ګلبدین دی زنګو کس که چا لیدلی نه وي واوره یوې خواته غونډۍ بلې ته سین دی ځینو ځینو پرې والله ایمان راوړی اسامۍ ته وی پلار یا ګلبدین دی او ناظمانو ته چې ګورم را یاد شي نارنج ګل لکه د سرو مچو ګبین دی او د غوا بچی نن په انګور ختلې د غوا بچی نن په انګور ختلې مور ته له پاسه اداګانې کوي د کونړ سیند لمن کې څه له راوړي دلته ګونګوټې رڼاګانې کوي
او د دکړو مزي ورته خرا کاګه ورته غواګانې ګډاګانې کوي په سپینو ګیرو ورته وګډېدل ډالر سنورې